السلام علیکم جناب، چارسدہ پراپرٹی آن لائن سیلز پختون ہوا ٹائم در طرف نہ حاضر یم بالکل چار پریزی چوک سره بالکل ګوګورو ندا سے مثال کے طور پر دا اسوحاب بابا مٹھے تا روڈ تے لے او کدا ستو شی جناب نو کدا زو اسو کرے ندا جناب چار پریزی چوک تے مخ کے او خو آبادے دیس بجلی ہر سادے لی بلی دلتے من سره جناب پدی گلے باندے دا زے وی نی دیشے دا دل دی جناستے پاستے زیرے دا دی خلکو او پدې غلې موږ سره پنځ مرلې پلاټ راغلې جناب چې څوک هم خواهش لري یو هو دا یو گیټ دی جناب مکمل دا یو لارې ده او ګیر چاپېره تینا بونډری وال تو دی هغه هم دا تخیو بالکل بند ټاون دی او ښکلې ځای کې دی بهترین لوکیشن باندې دی پنځه مرلې پلاټ پدې غلې دی دا کومه باندې چې روان یو جی تقریبا دا مه ته کمرشل بریک دی جی نو دا مه ته کمرشل سره دی ټیم کې منګ روان یو پر مین روډ چار پریزا چوک بالکل په دې ټاون شپ کې روان یو جی ورکوټ غونډې کې ګیټر سوسایټي دا واړه غونډې کې چار دیواری ته ته دا کورونه مورونه پکې شته څنګه چې مې په مین روډ چار پریزا چوک بازار روډ هغه سره جوخت یو مت خو دا چار پریز جوخ کې د صحاب بابا روډ شری دغه باندې بالکل کلیئر کټ دغه ځای کې کدا سو ګوره دا چار دیوارې به اون ریوالې ته تو دی باقی ده دې کې جناب موږ سره دا پلاټ راغلی دا ویلې دې شګیر چاپېره ته بون ریوال ته د ورکوټ سوسایټي دا تقریبا د پیندوش پګو جربو سوسایټي به بس یو ګیټ دی ورکو غونډې کې ځای دی په خبر کې ډیر زیات دوکي شروع دي انتقال کې مسلې سوسایټي بیا نگرانی نه کیږي پلاټونه خلق والی خو مالک پاسی خصه ختمه دا ګوره چې تعمیرات شروع دي دغه مهامخ مین روډ سره دا تقریبا سلورم یا پنځم پلاټ راځي دا پنځم لري پر مین روډ د تاسو کته شه کورونه باکې دا باندې پکې شروع دي خلک لګیا دي کارونه کوي دا پنځ مرلې پلاټ ته جی دا جلی دې شری موټر سایکل سره خو خلې سیده ساده په دې مین غلې باندې ټیک ټاک پلاټ ته بهترین لوکیشن دی د دې بنیاد نجیواله دغه بنیاد ویني چې داسې داسې هغه بنیاد پورو داسې وګوره نو په وړه غونډې کې سوسایټي کې پروت دی او بهترین لوکیشن باندې هر چاله چې پکاري رابطه کولی شي چار پریزه چوک مټیا صاحب بابا روډ چې څنګه شروع شي په دې کې جوخت دا زیدې 320,000 روپے مالک ڈیمانڈ کئی خبر اب کی گی رابطہ قبول شے کوشش مدئی چ پاک زین تو خیو کل زین تو خیو اور دو کو نہ بچے جناب کوشش مدئی چ غلط ہو زین نہ بچے دل تے کہ خوبی دار ادا دے خوبی بند تجو ہے پچگی روڈ نہ چکل راش مہا مخ چار پریز چوک تا یا متری روڈ نہ یا ورسک روڈ نہ نو جناب بالکل دل تے دا پانچ مرلے پلاٹ تے نیو ہو گٹ خوبی دار چیو ہو والا سوسائٹی ہے کرے دوے ما مسئلہ بکی دار فائدہ چی منگا سنگا چی تاستو بھی چی دقا یو لارے دا چی کمرا تا جی خیمہ امولی دار جی دا لار دا مہا مخ روڈ دی جی دا دا تزوم کوم دا مہا مخ روڈ جناب دقا مہا مخ روڈ دی جی په دغه مین روډ باندې پیټرول پمپ بازارونه سکولونه دوکانونه هر څه اویلیبل دي مارکیټونه دا اغه نه بالکل په دې سوسایټي دن نه خوغه خوبي پکې چې څنګه وخت دا سوې جګړه خوبي پکې دارا چې چار دیوارې یوازې دن نه نه دي کم چې د ځمکې مالکان دی غي وته هم جوخ ناشتي او اغه یې نگرانی هم کوي هم د هغه مالک نمبر بدر کو اغه سره رابطه کول شي 320,000 روپے د دې پلاټ وای ضرورت دی خرڅول غواړي اسې ریټونه پینې ګوري تاسو هم نکړی لمنګه کوشش چې داسې یو ځای در تړلو چې را چانسي ریټ کې خبره کیږي پنځ مالې پرې غټه غلې د خکولې دوه کمرې مهامخ ټی وی لانچ کار فورچ او بیټک وغیرہ خکولې لاندې خکولې نقشه پکې جوړیږي او برم په دغه شان جوړي شره کې چې خلکو تور سي چې څوک خلک زمونږ په ویډیوګانو باندې زینا غشتل غواړي او په مونږه اعتماد کوي همیشه مو کوشش دی چې پاک ځای دل درکو نو نمبر و په د مالک چو هغه سره رابطه کول شي 3,00,000 او 60,000 روپے د دې پنځ مالو د مرلې د حساب وای چې څوک هم خوښ لري رابطه کول شي کوشش مو دی چې پاک ځای نه درکو دوکونه هم بچو.